بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله. هغه کسان چې مخکې زموږ د ویډیوګانې نه کتلې هغه د پر دا انټروډکشن مونږ کوو. سو ډاکټر سمیع الله وزیر اسسټنټ پروفیسور چلډرن وارډ MTI لارج خبرې کوم. څنګه چې تاسو ته مخکې مونږ ویلو چې دا جمیل شاه صاحب په جذبې سره او هغه په کوآپریشن سره مونږ د یو سلسله شروع کړې ده چې دا خلکو د فائدې لپاره چې کوم بیماریان مونږ دې ځای نه په صرف پیغام باندې هغه کاونسلینګ یا اطمینان کیږي چې هغه خبر باندې مونږ وقتاً فوقتاً خبرې وو. هغه سلسله کې زمونږ نن موضوع ده د ماشومانو د سینې الرجی یا سابندی یا سالنډي مختلف نمونه ورته خلک وایي. نو بعض خلک چې کم دی کنه دغه نه یریږي چې څوک ورته وایي چې د ماشوم سابندي ده هغه ډېر سخت خو یریږي او څوک ورته وایي چې الرجی ده او څوک ورته مختلف نمونه وایي کنه. خو دا بیسیکلی ټول یو شی دی. دا څه دومره خطرناک خبره نه ده خو دا چې کنټرول کول غواړي دې سنس کې چې دا بیا چې کوم درستو دا پیپړې کې لکه لوډ زیاتېږي په زړه لوډ راځي او ماشومانو ګروت مر سره نه کیږي. نو دې باره کې چې کوم دی کړه موږ تاسو سره دا خبرې کوو چې تاسو دې سره په خپل هم پوه شئ. څو خپلوان مې ویل چې دا شی ډېر زیات عام دی او اوس جمع را روان دی. نو دې کې چې کوم دی کنه ماشومان سره ټول کور چې کوم دی ډېر زیات پریشان او پوره شپه ټوخیږي، اسکول هم خرابېږي او صحت هم خرابي او وزن هم نه کوي او ډېر تکلیف کوي. نو هغه دا دی کنه چې دا یو عموما خبره چې موږ ته میندې راځي او هغه دا خبره کوي کنه چې موږ دا ماشوم دی کنه چې بس په مخه سینه خرابوي او ټوخیږي یا چې کوم د سینې ناشنګارې راځي یا چې کوم چې څو پورې دوايي خوري ټیک کې بیا چې دوايي څنګه ختميږي او څو ورځې ټیک کې بیا خراب شي. همدا یو سيناریو دا چې وړه ماشوم کې کېږي او غټم کې لویو کې کېږي. نو دا مسله چې کوم ده کنه بیا خلک چې کوم ده کنه سکی د کې زمونږ پیغام مقصد دا دی چې جو خلک په ماشومان باندې پرهیز وساتي او بل چې کوم ده کنه ورته پوډري دوايي نه ډېر زیات ورکي او ډېر زیات چې شي کنه بیا چې کوم ده کنه ورته څوک د TB دوايي هم شروع کیږي. نو دا درې څلور خبرې دي او بل چې کوم نه د لپاره چې کوم پراپر علاج دی خلک چې کوم ده کنه د دې لپاره چې کوم سپریګانې شروع کیږي موږ تاسو ته خیر ورسته ان شاء الله. نو هغه خلک یریږي چې بیا به دې سره عادت شي. نو دا څو خبرې چې دا تاسو ذهن کې کلیر شي چې دا وجه څه ده. دې کې یو دای کنه چې لکه د ماشومانو د سان لې چې کوم دي د غټو په نسبت سره تنګواله ډېر کوي او د غټوم چې کوم دي کنه د الرجی سره چې کوم دي تنګواله وشي خو هغه چونکه سایز غټي نو هغه باندې دومره اثر نه غورځي او د ماشومانو چې کوم دي الریډي تنګي چې معمولی چې کوم دي نور تنګواله پکې راشي نو ډېر زیات ټوخي مو کې بعضي ماشومان ټوخي نه کوي صرف چې کوم دي کنه اواز کوي او بعضي سینا اواز نه کوي صرف ټوخيږي. ضروری نه ده چې خامخا سینا شنګارې کوي او دغه ټوخي چې کله ماشوم ټیک کله خرابي دغه بیسیکلی الرجی ده او دې کې چې کوم دی بیا مختلف قسمونه دي. خو تاسو ته دومره تفصیل کې نه ضرورت شته نه تاسو په دې باندې دماغ خلاصيږي. خو خبره دا ده چې بعض ماشومان چې صرف عارضي اول شروع کې درې کله وړو ماشومان ته شروع شي یا وایرل انفیکشن کیږي هغه سره زیاتیږي یا چې کوم د نور سره الرجی چې کوم سره ماشوم حساسیت هغه سره وشي بیا ټیم سره ورو ټیک شي او بعض دای کنه چې رستو شروع شي هغه بیا نیم ټیک شي نیم خراب شي کنه او ځنه داسې په 30% ماشومانو کې چې هغه نه ټیکي هغه کې پات شي کنه چې څو غټیږي پکې پاتې خو د دې چې کوم سیریسنس دی د دې چې کوم کنه سیویریټي هغه ټیم سره بیا بدلیږي او دا چې کوم دا شروع درې کلو ماشومانو کې کیږي دا اکثر بیا ټیک شي وایرل انفیکشن سره وشي بیا ټیم سره سیټ شي او څه سره کیږي یخنۍ سره چې ماشوم ډېر زیات یخنۍ شي یخنۍ موسم نه خو خلک کیسي دومره زیات لګي چې کمبلو کې پټيږي او سره ورکوټه ماشوم می هغه د سینا د یخنۍ نشي برداشت کولای هغه ته حساسیت بګي الرجی بګي نو هغه سره بیا کیږي یا سخت پرفیوم لګي یا بل څه سخت ملي اکثر د وړو ماشومان باندې خلک د سپین پودر لګي خوشبویا والا هغه سره هم کیږي یا سور توت شي هغه سره هم کیږي یا لوګي کور کې څوک سیګریټس کی یا د کلو کې خلک چې کوم د پخلې کې د لرګي ولا هغه سره لوګي کې مور پخلیم کې ماشوم مر سره یا ماشومان د زناورو سره مرغانو سره لوبي کوي هغه سره ملرجي کیږي یا زناور مرغان خوري په د خارونو کې اکثر نه خو کلهونه د کشانی لکه هغه کم اون ولا چې کم سټف استعمال شوی هغه سره کیږي کور کې کارپیټ یې هغه سره کیږي کمره جوړ کوي هغه سره کیږي نو دا سيزونو سره کیږي او د دې
نه حفاظت ضروری دی کنه د نه بچ کول دی او دا یخنۍ کې اکثر وایرل انفیکشن سره کیږي دا وایرل مونږ بار بار ځکه وایو چې د وایرل انفیکشن پوډري دوايانو سره کار نشته دی او خلک وایي چې فلان کې سره ټیک شو فلان کې سره ټیک شو په قسمونو مونږ ته خلک راځي غریبانان او تاسو راځي نو دا دوايانو مو استعمال کړي دی په کې ضرورت نشته دی زیات چې ډېر سخت اٹیک وشي هغه کې سټیراید مونږ ورکو او چې بار بار د سخت اٹیک کېږي هغه د پر بیا مونږ یو کورس ورکو چې 100 میاشتې کالونو بعض ماشومان غواړي او د پوډري دوايانو پکې عموما ضرورت نه او کدا بار بار نم کېږي بعض ماشومان ته اسم وایرل انفیکشنو کې کتاب ورسره صرف ټوخی کېږي پوزه بهيږي هغه په خپل سیټ شي هفته لس ورځو کې زیات نه درې هفته والی خپل ټیکي او صرف چې کوم علامات یا ماشوم ته تکلیف هغه ټوخی کنټرول کولو د بار د پوزه بهرو د بار موږ صرف علامات کنټرول کولو پر دوايي ورکول شو نو ما په دې کې د انجکشنو اصرار کوي ډاکټر ته ما پوډري دوايانو باندې اصرار کوي او دا صرف ځان پوي کوي پرهیز د دې سيزونو نه علاوه د کوم ماته ته خو نور پرهیز پکې ضرورت نشته خوراک ساک کې او زمو خلک چې کوم د ماشوم راشي ورته هر ماشوم باندې بدی چولې بند کی مستبه بند کی د دې سره څه تعلق نشته دی سچ ها بعض ماشومان په ټوله دنیا کې فود الرجی یا د خوراک سره چې کوم الرجی کیږي ټولو نه کامن سيزونه پکې درې دي هغه پي اگې او پلی او دم ضروری نه چې د چا سینا الرجی او خامخه بد دینه کیږي ځکه موږ جنرال رول چاته نه و چې ته په دې باندې خوراک بند کا هغه تاسو ته بیا پته لګی دی چې درې سيزونو کې یا خاص خوراک کې چاول نه علاوه چاول غنم کې دومره فرق نه چاول سره کیږي بیا روټي سره کیږي خو موږ ته چانه چې روټي سره د سینا خرابېږي لکه ډیر زیات معمولی فرق چاول او روټي او غنمو کې دا د چې کم نیوټریشنل ویلیو ده نو په هر چا باندې ماشومان بعض ماشومان صرف شوق سره چاول خوري هغه به مونږ بند کو نو ماشوم اګرو ته یو د بیماری سره خرابي بل الټا د پرې سره نورم خرابي دویمه خبره او دریمه خبره دا چې د دې چې کم لکه ماشومانو ته په بار بار ډیر زیات کیږي لکه دا څه وایي چې په کال کې څلور 15 ورته کیږي د اٹیک ورته زیات کیږي چې هغه بیا انیبلایزر ماشين غواړي نو هغه لپاره بیا حفاظتي دوايي چې دا ورته نه راځي هغه لپاره دوايان ضروری دي هغه کې بیا تاسو کم ډاکټر سره علاج کوئ ماشومانو کوالیفاید ډاکټر هغه سره علاج کوي هغه به تاسو خپل د بیماری چې کم سټیج دی کومه سختي د سختواله دی هغه مطابق د دوايان دي بعض ماشومان صرف ګلو سره ټیکيږي جاری بخوري یا چې کم نه یو قسم پړای راځي خاص کر د الرجی هغه سره کیږي دا پوره باره کوم یو خبره تاسو ته کوم ورستو او بعض ماشومان چې کم نه کن هغه د سپریګان غواړي اوس د پوره باره کې دا خبره ده چې خلک په وبو کې ورکی یا په یو کې ورکی ضایع شو او پوره چې د کاغذ نه کولاو شي 15 منټ کې ایکسپایر شي کنه دا خلک وایي چې دا خوري د سره نه خکېږي موږ ورته د استعمال کې هغه نه جاری کوي د سره خښوي نه دی اصل کې ورکولو طریقه ده نو چې څنګه کولاو شي دا په خوراک شي کې مکس کوي یا سیریلیک شو یا چې کوم دی اگې خټ کې دلې دا یا چاول دی یا بل څه د خوراک شي چې خاص 10 کلو شي نه بیا کډیر داسې ماشومان کې چې بالکل خوراک کې لکه د کې مکس کې نه کې نو یو چمچ پي کا چول شي نو بیا دغه اثر نه ختميږي دین علاوه چې کوم د دې ګولې عمر هغه په بو کې ول کېږي دینه زیات چې کوم لکه ریکمندډ شي دی هغه دغه انهیلر دی سپریګان ورته وایي مختلف سایزونه مختلف رنگونه مختلف دوايانو له خاص سره هغه د نن چې کوم دوايي نه بدلی نو هغه بیا تاسو خپل ډاکټر سره مشوره کولای شئ خو د دې طریقه بس دا کوي یو په داسې ذهن نو باسي چې دې سره ماشوم مدد کیږي یا به د دې چې کم د څه نقصان یې ځکه نشته د دې په ځای دا لکه د دې حفاظت لپاره چې کوم سپری دا یا دا راځي یا پرپل کلر کې راځي دا سټیراید دي او سټیراید چې کوم دی کنه په خوله چې ورکه لکه یو ګولۍ صرف دا کدوزړی ګولۍ چې سپینه کولاو ګولۍ دا هغه کې 5000 ملي ګرام دوايي د سټیراید او دې کې چې کوم دی کنه یو کش کې 200 مایکروګرام او هغه کې 5000 مایکروګرام نو دا څومره فرق دی پکې او دا دوی صرف سینې ته دي هغه ټول وجود ته هغه سایډ افیکټ نورم زیاتېږي نو دا به چرته چې ډاکټر تاسو ته ریکمنډ هغه سره بدا نه کوي چې د باندې عادت کیږي نه هغه بیماری د سټیج ولې چې دنه بغیر کنټرول کیږي نه کستر کا پټوي نو په ګوته خود مر نه پټيږي نو دا به ذهن کې اوسه د چاته د دې ضرورت دی هغه د بیماری نوعیت داسې یا به د خامخا غواړي نو دې سره بدای چې پوډري د بیانونه او انجکشنونه او بار ډاکټر ته تلونه او بار د نیبلایزر ماشين نه دینه بخلاص وي نو چې کوم سپری ډاکټر تاسو ته مقرر هغه به جاری ستای نو بیا خپل ډاکټر سره چې کوم نه کنه رابطه کوي چې هغه دا بدلئی کمی زیاتې نه هغه بیماری نوعیت هغه لکه دومره تفصیل تاسو نه پوهیږئ نه دا موقع خو بیا جنرال خبره ده چې دینه به انکار نه کوي چې چا درته شروع کړه
ورسره بل دا چې کوم دا وینټولین یا اکثر شنه کلر والا یا سپین کلر والا سپری هغه صرف وقتی علاج د پاره چې کله سینه ډیر زیات आवाज کوي یا مشوم د شپې را پاسې ټوخې ډیر زیات کوي او کور کې چې کوم نیبلایزر ماشين هم نشته نو دا سپری چې کوم دا هغه د پاره ور کوي وقتی هغه علامات کنټرول کولو د پاره نو دا سلور کشا یا دوا کشا یا درې کشا خپل وزن مطابق ماشوم عمر مطابق تاسو ته خپل ډاکټر څومره وغي او دا 2-3 ورځې چې څنګه ټکی کې بس دا بندول دي بل چې کم د مطابق نور مشته صرف دا نه ده چې بس دا یو کلر کې دا یو کډ نه ولا دا بل شی دی خو ډاکټر تاسو ته کوم خو جاری وي یو وقتی علاج د پاره او د دې الټرنیټ د بدل کې چې کم دی یو دغه د نیبلایزر ماشين دی هغه هم بیا استعمالول شي خو نقلو کې بجلی شته نه هغه باندې سوق دومره بیا پويږي 2-3 منټه یو کې ماشوم جاړي ورته ایثاریږي نه او دا چې کم نه کنه دا سلور کشه چې کوي یو نیبلایزر عمر تقریبا فائدہ کوي او سلور کشه 20 منټ پس بیا 20 منټ پس بیا دا یو دوره کې یو اٹیک د سبندي یا د الرجی اٹیک راشي نو هغه کې دا استعمالول شي اوس هر مشوم دا نشي استعمالول نه دا سپری نشي استعمالول هغه د بار دا لکه تقریبا 8-9 سال لا غټ مشوم چې هغه استعمالول شي دینه ورکوټي مشومان چې هغه سره بسکه دا 4 سال نواله تر 8 کال پورې د سره یو خپل سپیسري دا سپری پکې شور کې هغه هم د کښنه هغه سپیسر مخو کاروت یا بخله کې ټیټ نیولي چې یو کشور کې نو هغه د پر بیا 30 سکند سالي یا 15 پک ځله به وګدا سوالي بس دا بیا هغه نه پس بل کشور کوي په مینس کې بهتره دی چې یو منټ کې پوښ هغه نه پس بل کشور شي هغه چې څومره مقدار مقرر شوی او بل چې دینه وړه ماشومانی 4 سال وړه ماشومانی نو هغه سپیسر یا ګلاس چې ورته وي هغه سره ماسک لګي څنګه چې نیبلایزر ماسک نو هغه د مخو کجرو دغه ته ماسک لګیدلی هغه د ماشوم په مخ لګیدلی بس یو کش ورګي هغه اکه 30 سکند باغې نه سالي یا 15 پک ځله چې سوال بیا بل کش ورګي نو دا طریقې دا نو دا چې اول کې دا ودا سه وړه کې خلک بند کې صاحب والی بیا بخلک ورګي او کش په دا کشن کش به ورګي وګدا صاحب ولی چې دا وای سینې ته زی معدې ته نه زی چې دا بعض ماشومان ور سره توکانه تیری کې نو هغه معدې ته زی څه فائدہ بیا نه کوي دا وای استعمالي هم فائدہ هم نه کوي ام دا کشن کش هغه سپیسر کې یا سپیسر سره ماسک یا هغه کې دا کشن استعمالي خو دې کې ضروری خبره ده چې دا په خپل نه استعمالوي چې ډاکټر درته استعمال کو بیا به انکار نه کوي چې ډاکټر نه شروع کړي په خپل به شروع کوي نه په اصرار کوي هغه خپل نوعیتي خو لکه زمونږ مین مقصد یو دا چې تاسو په دې طریقه پوه شئ بل دا چې د کې څه سایډ افیکټ نشته دا پیغام تاسو ته ورسي بل دا چې پودري دوايو نه ځانونه اوسته بار بار چې کم نه کنه پودري دوايا نه چې تب نه ور سره کله تب یې هغه کوم ضروري نه چې خامخ بکټیریل یا د پودري دوايو ضرورت خو هغه موږ سره چونکه دومره فیسیلیټیز نه چې ورته کلچر کو یا نور ټیسټونه ورلو کو نو هغه کې موږ بیا مجبورای نه د پودري دوايا نه ورکو خو چې څومره ساده دوايا نه څومره صحیح مقدار سره او عمره فائدہ د سکرین باندې زموږ د نمبر راځي زما خپل ذاتی او پی ډی یا د منګل یا د جمعې پورزي نو مارنینګ ټایم کې تاسو ته په 100 روپۍ پرچا باندې مونږ میسر یو وکم ورځ دا نمبر تاسو ته په سکرین راځي نو دې سره تاسو چې کم نه کنه رابطه کول شي زما او پی ډی کله ده نو تاسو ان شاء الله پک ورځ راتلی شي بغیر د فیس نه او بیا کله مجبوری هغه مکمل ونه شي زمونږ دغه لکه اوس هم دغه مونږ ناس یو په خپل کلینیک کې د یا د او پی ډی کمره په دې کې 4 بجې وروسته مونږ کلینیک کو په د سکرین تاسو ته د موبایل نمبر راځي د باندې تاسو اپاینټمنټ مغسته شي انلاین مغسته شي لارچ خپل ویب سټ باندې او بل دا د چې زمونږ 4:30 نه والا تر 9 پورې دلته خپل کلینیکی اوسم د کلینیک ټایم دی خو دا پیغام د پاره دا زموږ دا شوق تاسو ته دا څه نه څه فائدہ کیږي نور زموږ خپل کوشش ته تاسو خپل نصیب دی جزاکم الله خیر